دو سردار نه یو زران نو مان نو سر یو زرا غل ها دا دو ورځ زما سره مونته درې ورځ زما سره یو زو د نور په بل ځای کې پاتې کېدو لری پاتې کېدو ما څه پنځه کاله بعد دی ورته ما دې درې زمنګ ماما کېږي دا زمنګ ماما ده صحیح ده مونږ یو زرا دغه نه یو زرا لو مونته درې ایرپورټ نه یو زرا غل وته صحیح ده بدرې ورځ سره ته به ډیره کېمو خو برابر او خو بصور کې او په لار باندې خو مونته خندا او خټه کاو دته ډرور ته ویلاوی خپل قلال قلال زمونته چې ما هم رسول یا بده جمعه ته ته د شوه خل شپې ته لیدا ګپ